فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. وش بينزني ما تونا وتبياني كي تعرفش زو ماذا خبري وما نلي بينزخو شالي درباني فورا رازي. فقلت استغفروا ما بذي خلق طويل بخنا وغاري ربكم دربنا إنه كان غفارا. يو نعمت داد گناهنا بدر تماف كي يرسل السماء عليكم مدرارا. راو بلیگی اسمان پتا سو پشیبو شیبو باران. ویمددکم بی اموال و بنینا او زیاد بکستا سو مالون او زامن. ویجعل لکم جنات او اللہ با پیدا کستا سو دا پارا باغون پا دنیا کی. ویجعل لکم انہارا او اللہ با پیدا کستا سو دا پارا نہرون او بروانی. و تبیوی لیتا سو لگا استغفارو آئے استغفار مانا توبو بس پا دی توبہ با طول گناہو نمافش بارانو نبندو قہتو دیر زیاد ویلے اسمان با اللہ را پرانی زیور سیل مانا دسی برا اخلا کوئی پا کاسوی راڑو دسی بارا اللہ با در باندی دا اسمان را کلاو کی امید درارن پا شیبو شیبو بارا جڑی بای جڑی خیستا خیستا اگدو اگدو بارانو نبا شروش دستغفار دوم رفیدی دی بل مال بزیتی گی بچی بزیتی گی باغو نبزیتی گی او نیرو نبزیت شی دا طولی فیدی پا یو استغفار کی ہوتا بیان کی. حذیفہ رضی اللہ عنہ فرمائی اللہ منگل دو امان را کرو چی دا دو شیزون دا سرے عذاب بن رازی یوی ران واغست یو پاتی دی یو امان محمد الرسول اللہ علیہ السلام چی نبی موجودی اللہ اغا قوم بانی تبایی نراولی او بیا محمد الرسول اللہ علیہ السلام وما کان اللہ معذبهم وانت فیهم چی نبی موجودی عذاب نرازی. دویم امان دا یو قرآن وی اللہ واغست وفاتش دویم امان منگ سرده استغفار ویل وما کان اللہ معذبهم وهم یستغفرون چی سوک استغفار دیر وی اللہ عذاب پی نراوی دا عذابونو مصیبتونو افتونو تاوانونو پریشانیو دا دیر طولو دا پار یو علاج استغفار خو استغفار دسی نو چی تسبیح پلاس کی دی یا آغا گوتما کاؤنٹری پا گوتا تڑلے دے و بازار کی ناس تے پردوزن آنو تا گوری و استغفر اللہ استغفر اللہ دا استغفار پیدا نکی دا استغفار کی دا زڑکی بے پیدا کی و پخلے بے ہوئے دا زڑ تار او دا خل تار بسر یو کی کانکشن بجوڑ کی نو رابطہ بوشی استا سر موبائل شتا نمبرم پی ملاوی گی خو پیسی پا کی نشتا او تا تا چاویل چیزو پا سعودی عرب کی ماما تا تلیفونو کن نو نمبرم دا غشتا تا سرم موبایل شتا خو پیسی پا کی نشتا رابطه نکی نو دا اللہ سر با رابطه دا سی جوڑے یا دا دوان تارون با سر یو کی نو زکبا رابطه جوڑش استغفار. رسول اللہ علیہ السلام فرمائی و اینی لأستغفر اللہ زد اللہ نا بخن غوانم استغفار پورس کسل زلا پا یو مجلس کی بے اویاز الاستغفار ویلے استغفر اللہ است او گناہ یو نشتا. ابو حریرہ با رضی اللہ عنہ فرمائی زد دو لزر کرتی دو رج استغفار ویم دو لزر استغفر اللہ استغفر دا جن پا دی استغفار آباد کو. رسول اللہ علیہ السلام فرمائی توبا لمن وجد فی صحیفتی استغفارا کثیرا دد پار جنت تے جو پا عمل نامہ کی استغفار دیر روزی. سحر و ماخام رسول اللہ علیہ السلام با سلزل استغفر اللہ استغفر اللہ جو سمر گناہون دا انسان نشوی اللہ رب العالمین بے وطماف کی استغفار.
رزق سر پراخ کیگی. رسول الله علیہ السلام فرمائی من لزم الاستغفار تلگ استغفار راتین کا چاچ استغفار دیر کا جعل الله له من كل هم فرجا د هر پریشانی نه به الله تعالی رکول او پریشانی ختمی دا خلق په دې مولیانو په سیدی پلان کې مولا دې په دې نیټونو فیسبوک کې رکی راځي وظیفه ورکه د کاروبار د پاره دی وظیفه مولیانو په خلق ډیره منډه وي پلان کې مولا دې د غاخ د در وظیفه ورکه پلان کې د پریشانی وظیفه ورکه پلان کې چې د چارشتنه کېږي داغي وظیفه ورکه محمد رسول الله عليه السلام امت له وظیفه ورکړې ده خو امت ته رسول الله عليه السلام غټ نخکاری دوی ته دا جالی او دو نمبر پیران دا وته غټ ښکاري دا زناکاره بدکاره حرام خواره او دا مالونه چې د خلکو نخوري دا پیران دوی ته غټ ښکاري د هغوی په وظیفو پسې روان دي او د رسول الله عليه السلام وظیفه نه راټینګي څوک چې ډېر استغفار وي پریشانۍ ختمیږي دویم وجعل الله من كل ضیق مخرجا چې تنګه لاره کې ګیرېدلې الله به لاره درکوي بندې لارې به درته کلاوي خلک وایي بنده ګلۍ ده بندې ګلۍ استغفار سره نه وي ټولې لارې به تاته کلاویږي په هر ځای کې مالي لحاظ سره او بیا درېیم الله رسول الله عليه السلام فرمائي او رزق بدي ده كم زيني من حيث لا يحتسب وهم غمان كي بدي مني ده رزق دروازي برا كولاوي بي ساوا بي كتاب بي خوري بي تاج بات شاوي الله بدل رزق در كي ده ده سفيدة ده ده استغفار دير استغفار سره شروع شو حسن بصري رحمة الله عليه ناس ديو سره ولراغي وي ولي باران نشته ديو پټی می غر کېږي باغونه می دی ډیره خرچه می کړی هغه ته استغفار وای نو سخه ورکړه بل سړی راغې ول بچی می نشته دی و استغفار وای بل سړی راغې و د رزق لک پریشانی ده و استغفار وای نو چا ته ویلې چې امام صاحب مریضان ډیرو او د وی ود یو ته مرض باران نشته د بل بچی نو د بل د رزق مسله و او د وی ټول استغفار نسخه یو ده خو دا نسخه خو زه د ځان نه نویم دا آیات ولستو استغفروا ربکم الله فرمای باران به کیږي استغفار سره مالونه به زیاتیږي بچی به زیاتیږي رزق به پراخ ده خو الله فرمایلی چې کوم حاجت دې په زړه کې وو چې کوم حاجت د آیات ساته او استغفار دې ویلې الله به پوره کوي الله یې پوره کوي ار اجد په زړه کې خو دې له به وخت ورکړې په توجه سره دا به وی او دا به لږ ډیر کې تعداد یې نه دی معلوم ځان له یو تعداد مقرر کړه چې د ورځې به زه دومره استغفار خامخا ویم نه به چا سره خبرې کوم نه به بل کار کوم دا وخت زما د استغفار شو ته ګوره چې تا په دې ژوند کې څومره خوشحالۍ الله تا باندې راولي امام احمد رحمت الله علیه لاړو په سفر باندې علم په سیوت یو ځای ته لاړه جومات ته چې ورغلی ماسخوتن لمونځ یې وکړو مانځه نه پس هغه جومات څوکیدار ورته وویل چې هر څوک یې میلمه موږ جومات بندو هغه ورته ویل جومات ولې بندې زه به په کې شپه وکړمه مسافر یمه میلمه یم هغه ویل نه اجازت نشته جومات کې شپې ته تا موږ نه پرېږدو پېژندې هم نه خو هغه جومات کې میلمانه بند کړي مصیبت دا وي بعضې وخت کې میلمه په کې سملی غټ فساد وکړي نور نقصان وکړي نو د حفاظت د پاره کله نا کله دسی وشي او چې خلک ښه خلک وي بیا جومات کې که څوک شپه کوي منې ممانعات پکې نه وي شپه چې دی بهر راله نو دی را روانو یو غاړې ته کېناسته چې د دیوال لاندې به شپه تېره کړم نو دسې د شپې نیمه شپه شوه لپې په لاره کې ناست دی یو سړی را روان دی وایي میلمه څنګه ناست دی وای میلمه یمه مسافر یمه جومات ته ورغلم خو هغه سړي وویل جومات کې موږ څوک شپې ته نه پرېږدو نو زه یې نه وو بس دلته کېناستم هغه ورته وویل راځه دا خو لا نیمه شپه ده نیمه شپه پاتې ده ما سره به لاړ شي زه نن بییمه دوکان کولاومه وړاغ ګمه بیا خمبیره کېږي سهر به پخومه نو ما سره به هلته شپه وکړي چې ځان سره یې بوته زه یمه ولا برابر کړه نن بای لګیا د خپل وړه اوبه را برابر و اوړه را وړه اوبه چې را وړي مو استغفر الله اوړه چې اغږي مو استغفر الله استغفر الله امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه و تغوږی خېده
چې دا عجیبه سړی دی همداسې لګیا دی استغفار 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 چې سهار ته نږدې وخت شو ته پوسې ته وکړه چې دا استغفار دې ډېر ونه ویلې وایي دا خو زه ډېر ویم دا ولې ډېر وی په دې باندې زما ټول اجتونه کار مې په دې روان دی چې څه مې په زړه کې راځي بس په دې پوره کېږي وایي ستا په زړه کې چې سر راغلي دي ټول پوره شوي دي ارمانونه دي هغه ویل په زړه کې مې یو ارمان هم نه دی پاتې ټول پوره شوي دي خو یو ارمان پاتې ارمان مې دا دی چې دا ټوله دنیا ډېر غټ صفت کوي چې امام احمد ابن حنبل ډېر لوی عالم دی او ډېر تقوادار دی او ډېر زاهد دی او ډېر یو غټ نوم یې دی او زما ورسره ډېره مینه ده خو ما لیدلی نه دی په زړه مې دا یو ارمان دی چې دا سړی به زه کله وینم هغه ورته وویلې خوشحاله شه دا استغفار همدغه برکت و چې ټول ارمانونه دې پوره شو امام احمد ابن حنبل زه یمه چې دا شپه مې درسره وکړه نو په دې استغفار کې الله رب العالمین دومره فیدې اچولي یوه ورځ عمر رضی الله عنه باران نه کېده ممبر ته وخته صرف استغفار یې وکړه استغفر الله استغفر او دا آیاتونه یې ولوستل ملګرو ته یې وویل لمونځ مې ونه کړه استغفار مې وکړه ولې وایي چې کوم د اسمان کې د باران جالی دي جالی مرکزونه هغه مې وټنګول اوس به باران کېږي استغفار سره د الله بندې دروازې راکولی شي د اولاد پریشانی د رزق پریشانی د دنیا پریشانی د کاروبار د رشتو پریشانی د خپلولیو چې څه قسم پریشانی د تا ته دینی او دنیوي استغفار له وخت ورکه استغفار ډېر کا استغفر الله ډېر وایا د زړه په مینې وایا د زړه په اخلاص وایا په توجه سره وایا نو ځکه نوح علیه السلام قوم ته وایي چې دا نعمتونه به الله درکړي.